Bismillah Rahman Rahim Mangsara Dream me chalukige do Imtiaz Khan Yarhussain dagai aw Shehzad Khan do Swabi match pe chalukige task pe bishte shi kal basuk kai kal baji kamne ne Imtiaz kai task Shehzad Khan task gato Shehzad Khan ne dwadri ta posku assalamu alaikum Shehzad Khan salam sange no task am gato dumbe batting ki baling koi Betting koi. No betting the sar khade ka baling sar khade. Bas mang sar betting gum khade baling gum khade guzara koi. Best up lag yaar. Imtiaz Khan task ho agi ugato aur agi bhi mang betting ko baling koi der match der kule dinam mukhyo sho score der jato ho baling kharab sho ta. Baling kharab ho jee bilkul baling kharab sho balki fielding gum der jato kharab sho. Aur bas daane bhi kasan usar dekhim changes karo no agi da wajhi chide no nervous ke dalam pakdiya ro. Dream match ki gaye mangsara do Shehzad the team. Bismillah Rahman Rahim. Mangsara dream match start ki gaye do Yarhussain dagai chikam deno dream match the aw do Swabi Shehzad the team. Shehzad match the mangsara Shehzad ki lalan no the mangsara pas strike pan ya bidula le panan strike chikam deno bagzaman. Mangsara yo khule player the tennis player dear mazedar player de dear khule bowling kai aw all rounder de yo khule chake we nan sab dear pam ke de मंग सर ड्रेम में स्टार्ट की गए द यारहुसैन डागाए और द स्वाबाए द शेजाद टीम दे अब बेट पर स्ट्राइक पाने उलाड़ ले और बे बाली करे खुले बालिंग करे अब बेट चिकन दे न द टेनिस देर खुब प्लेयर दे वो सारा बगजामान पनाल स्ट्राइक पाने उलाड़ ले देर खुले प्लेयर दे नन सवार देर ज्यादा पाम के दे पर बड़ बाल बांधे माओ पर टेनिस पांधे अब द यो कुले के चिकन देने पर बोन रहे बाने वाले तो द यारहुसैन डागाए टीम डेर कुले अभी चिकन देनो स्कोर ने शकले या द्वें बाल बाने ये उठ शो ऊपर न डेर पाते हो खुद वालों कोशिश का चिस स्कोर डेर ज्यादा रचे हो पर बोन रहे द डेर कुले के चुआ गए तो मंग सारा पहाड़ चिकन देने पर द्वें अल मंग सारा पाहा दुआ तो हाँ पो स्ट्राइक पाने उलाल दे दुआ बाले करे दे और पो लंबे बाले मिस करे और पद्मे बाले और कुले विकट वाला स्था पाहा मंग सारा पाहा दरवा तो लंबे बाल ड्रेम बाले वाता करे और कुले बाले करे हाँ शार्ट को शार्ट कोशिश करो खो उन्हें लगे दो सालों हम बाल बकाई, नाम पैर इशारा नो बाले, हम पैर इशारे तब गोरो जिस सदी, सदी बे पात खुले शॉट वाले हो ओ नो बालो नो बाल बा गुरुज दे सके पादो शॉट वाले दे यो खुले बिल्डिंग करे हो देर खुले बिल्डिंग यो को दो चौका वाय यो खुले शॉट वाले हो चौके वाला वाला दा बागजमान स्ट्राइक तलाड़ो लंबे विकेट ये कर चुके लिए वापस जीरो बांधे पाहा दरो हुआ तो लंबे शार्टे वाले वो स्टाबे को लंबे बाल स्टाब करे और दूसरे बाले वाले वो चौका रख ले वा मंसरा पिंजम बाल बकिए गे पिंजम बाले करे दे ये कुले विकेट ये जिकम दे न दरला सकड़ा पदी ऊपर के दो विकेट ये वास्ती कुले बाल इन सलमान पावर की द्वारे कटे हुआ आस्ते और स्पाक्स रन जवार करेगी
چیران زیوار کړی دی او دوی کټی خله واغسته موږ سره مقصود چې کم دینو دریم نمبر مقصود موږ سره هوته او ټیم چې کم دینو ډیر زیات خراب روان دی پړومبی ورکه دوی کټی غورځیدلې دی او شپګرن زیری نشه زه ټیم ډیر زیات خراب روان دی مقصود بوتي والے یو رنز دے سات رنز ور کڑی دی پڑم بھی ور کی او دو وکٹی اگستی دی پہا دو دویم ور لو بچالو دا امیر سے بالنگ را گئے دینا مخ کے میچ کے امیر سے کم دینا ڈیر کول سکور کڑو 34 سکور کڑو خو میچ بیلو ہاور وائڈ کڑے دے امیر سیب سے کم دینے اڑمبے والے کڑے وائڈ کڑے دے دے یار حسین ڈگائے دیم بال کڑے دے امیر سیب پہت سے کم دینے بال نہ لگاتار مس کئی تھیر اوور کی جی کم دینے دری بال مس کڑے ہو دیو اوور کی دار اڑمبے بال مس کو شاٹ پوائے کھلے کلی چکے والا باؤنڈری باندھ فیلڈر لاڑو کے جی وانا شو بال چکے تلاڑو کلی چکا پہا دو پدویم بال باندھی والا امیر سیب امیر سیب چکم دینا دریم بال کڑے ہو کلے بالے کڑے ہو سات رن زیور کڑی دی پدرے بالو باندھی امیر سیب تھرو کڑے وا ہو کھلاڑی شاہ تو لاڑو مقصود ہو کلے بالنگ کڑے امیر سیب مقصود باندھے ڈاٹ راوس تو مقصود تے مقصود پڑھے مقصود یہ کلی چکا ہوا لیا پا امیر سیب بانے پشپگم بال بانی امیر سیب چکم دینا پدی اوور کے 14 سکور وار کو 14 پدو اوور کے منگ سر 21 سکور شو دو سوابائی دا ٹیم دو شہزاد ٹیم چکم دینا پوڑم بی اوور کے دو وکٹے غرزے دلے وی منگ سر چکم دینا مقصود او پاہ دلال دی مقصود پا پنزم بال باندی کلی چکا ہوا لیا منگ سر با ارپان چکم دینا دریم اوور کئی پا دو اوور کی 21 سکور دی او دو وکٹی داغی غرزی دلی دی دو سوابائی دی ٹیم شہزاد ایرپان تمنگ سره بالنگ کی لمبے بالے کڑے ہو یو کھلے بالے کڑے ایرپان او کیچو کو کیچے مس کو ایرپان بعد دویم بالنگ کی دویم بالے کڑے دے او امیر سے پپون ڈرائیو لال دے یو کھلے چوکے راواڑو لا امیر سے بعد ریم بال کی مقصود تھا گورو بچے مقصود بس کئی یہ وقل چکے والا مقصود دا بونڈرائی بار دا چکا پیر پان باندھی پہ چکم دینو دو سنگل کوشش کا ہو مقصود ہوتی دا چکا ما والے دا ایرپان سلورم بال کڑے دے یہ کلے بالے کڑے ہو چار بالی کڑے ہو 26-28 شاٹ والے دے بوتل آڑو یو رنز دے ہر چاک پلا خوا کرا چکی کیوں کرنے کی پہل کو بس
یار پان چې کم دینه موږ سره بالینګ کړي خپل بالینګ کو 1 2 3 4 5 6 10 اوور کې چې کم دینه موږ سره یار پان چې کم دینه 8 سکور ور کړی دی 8 29 په دو کې 3 کې 29 سکور دی او 2 وکټې غورځېدلې مقصود او پهد موږ سره ولاړ دی ډېر ټایم کې دواړه سکور روان کړی دی ښکلی سکور یې روان کړی دی په 3 کې چې کم دی نو 29 رن دی شاټ یې والی دی یو ښکلی شاټ یې والی وو امپایر پې ولګېد امپایر اشاره یو رنز دی څنګه چلے خیا من سرا دې ټایم کې چې کم دی نو یو ماشوم راغې د خپل نه پوره دی نو دي سره سہیل راغې او ډیر ښه ماشوم دی ډیر خوش طبیعت ماشوم دی او راغې د بونډر نه غلاستا من سرا سلام کو امپایر اشاره د بګورو چې سړي بالو ټچو کلالي سره بال ټچو درم دو بالې کړې دي یو رنځ ور کړې دي مقصود ولاړ مخ ته شاٹ والے دے یو خکلی چکے والے مقصود دو مقصود دا بیٹنا یو خکلی شاٹ اگدا چکا مقصود دا بیٹنا یو خکلی پستا اگدا چکا شاٹ والے دے او یو رنز دے مقصود چکم دینا شاٹ والے یو رنز دے چار بال کړی دی 8 رنز ور کړی دی پینسم بال بکې په هتا شاټ والے دی په بونډر باندې کلاړ ولاړ دی یو خولې کې د په هد نه په پینسم بال باندې د یار حسین دګای د ټیم نه لاس یو یو بال لاس بال دی موږ سره په هد چې کم دی نو سکور ډیر خولې روان کړو او الټاس بالی وته کړی ښکلی شاټ والی په بونډر باندې تی کیچ کو شهزاد وته موږ سره په پنځم لمبر باندې مقصود لاړ دی امپایر اشاره وایډ بال وایډ بالی کړی او پنځم بالی کړی خو وایډ شوی و مقصود شاټ والی دی شاټ والی او ډېر ښکلی سنگل یې واغستو ہاں 30 اور 36 37 38 39 منگ سرا دے ٹائم کی چکم دے نو 39 سکور شو ایک تی دا خوٹ تی شاہ سوار ایک رنز دے امپائر یو رنز ورکڑے دے موږ سره په 4 اوور کې 39 سکور دی مقصود مخې ته ولاړ دی او شاه سوار بوده بالنګ کوي یو ښکلی بالر دی لیفټ هینډر شاټ والے دی او یو رن دی بوته والے دی مقصود چې کم بال وایي بس بوته ځي شاټ والے او بیا بوته لاړو د امپایر اشاره یو رن دی شاسوار باندې شاسوار بس لورم بال کوي سلورم بال کړي یو خلې باندې کړي وایټ کړي دي سلور بال کړي دي او سلور رنز ور کړي دي خلې ور شاسوار دینا مخ کے میچ کے جی کم دینا شاہ سوار ہو ور کڑے ہو پڑھوں بھی ور کے 19 رنز ور کڑے ہو دیکھے جی کم دینا پینزم پانچ بال پانچ سکورے ور کڑے دے شاہ سوار شہزاد پہ سامنا کئی دے شاہ سوار دے لاس بال شاہ سوار یو کھلے بالر لیفٹ ہینڈر شاٹ پہ وائی بالی بھی مس کڑے یو کھلے بالی کڑے ہو ور شو په ور کې 5 رن ور کړو 44
منګ سره په پنځه جوړ کې 44 سکور شو او ترې وکټې غورځېدلې دي. مقصود په سترایک باندې ولاړ دی. وختي راځي دوالو کوشش کوي خو بال لګ نه اچوي او بوته ځي. لاست اوور دی منګ سره د شپکم وره لوبه جاری ده. مقصود یو کله شاٹ والو او بیٹ بچو ډیر وختي یو کله والی کړي وو دو والی کړي ثانه ډاټرا وستی دي. مقصود یو کله شاٹ والے دی او په بون وګدا چکا مقصود سلورم بال بہت اکی شاٹ والے دے آؤٹ چھو کلے یار کرے وہ تکڑے ہو مقصود تے کلے بال کڑے یار کر بال شاٹ کو شاٹ والے کوشش کاو ہو پر یار کر دے وکٹے وشتے دینا مخ کے ایک دو تین چار سلور وکټې غورځېدلې دي. یو ښکلی بالنګ کړی دی. لاس بال دی اما ده لاس بال لاس بال دی. موږ سره د ډومبي ور د ډومبي بیټنګ چې کم نه اختتام ختم شو 51 51 ٹارگیٹ ہے منگ سرا چکم دینا دا سواب ہے دا ٹیم شہزاد منگ سرا 5 چکم دینا ڈمبی اوور لرا گئے ٹیر زیاد بالی نے مس کڑیو ڈمبی بالی کڑیو او بو توالی دے یو رنگ یہ دی بس ستنیک دمبے بال کڑے پہا دو یو کلے شاٹے والے ہو خو اے کران جو شاٹے والے دے شہزاد یو مس پلنگ کو پہا چکم دے نو پا دویم بالے دویم بالے کڑے دوارن دے واقع سل ترین بال کڑے پہا دو یو کلے بالے کڑے ہو سلورم بالی کڑے یو کلی شاٹے والے دے شہزاد دیر جات میں سپیلڈنگ کئی سلور بالی کڑی دی او سلور رن زیور کڑی دی چار بالی کڑی دی او چار رن زیور کڑی دی یو کلی چاکے والا پہت دو لانس پار دی پہ چکم دے نو پنزو بال باندې لاس رن زور کڑی دے لاس بال لے او ہم پیر اشارے دا بغورو تو رنز دی علاقہ کم جاتا سی بے او دورے گزا سرم دو ماں بے بال کھڑے ہو بے چکم دین بے مور لڑا گیا ڈوم بے بالی کھڑے ہو کلے بالی کھڑے ہو امیر سے باندھے ڈاٹ راستو بے بالی کھڑے ہو وائٹ ڈے ہم پیر اشارہ وائٹ بال لے کلے بالی کھڑے ہو وائٹ بال لے ہم پیر وائڈ ور کڑے دے ابے دو درے بالے اکڑا دوے وائڈ نکل دے یو وے چکم دے نو امیر سے ابھی اکولے شاٹ والے دے
پیدا یو اړو به بدو کوي نه پکې څنګه دروازه دی ځوا پکې دروازه نه څنګه نه دی پیدا نه نه بال ابید خکولې بالو کو درې بالې کړې دي او څلور رنځې ورکړې دي یو خکولې اوږده چکه یې پیوالې ده په څلورم بال باندې چار بال شوې دي شاټې والې دی یو خکولې شاټې والې دی شهزاد ډېر مس فیلډینګ وکړه لاس پال بکی ابھی دو عامر سے اب چکم نے لاس پال کڑے ہو یہ سٹاپ پہ کو کھلے سٹاپ پہ کو پانج چھ سات آٹھ نو دس دو کے بائیس دو کے بائیس سکور دے بغزمان ورلا درم ورلا لاڑو بغزمان یہ کھلے والے کڑے ہو دو سنگل یو سنگل زیو او ڈبل ته واسه ډیر مس فیلډینګ یو کو پر زمان شاټی والے دے مقصود بونډرای باندې ولال وائٹ بال بخزمان دویم بال کڑے دے رمبی بال بانی دو رن ور کڑے دے او دویم بال وائٹ کڑے دے پچی سکور دے منگ سرا بخ زمان چی کم دینا ترم بال بکی سلو رنز ور کڑی دی یو رنز دے شاٹی والے ترین بال تری بالې کړې دي یو ایوارډ کړو تین بال بغزمان کړې دي شاټي والے دی یو خولې شاټي والے او بغ خولې کې چا غستو بغزمان سلورم بال بکې یو خولې وکټ بغزمان پدویم بال باندې یو خولې وکټ واغستا لاس بال له ایټریک چانس دی 22 24 25 26 27 یو خولې بغزمان شپږم بال کړه یو خولې وکټ واغستا درې بال درې وکټ واغستې ټریک یو کو بغزمان ستایس رن دی پتین کې بغزمان چې کم دینه پدرې مور کې ټریک یو کو درې بال درې وکټ واغستې لمبی بال باندې جی کم دینه دوار دوار کړه او پدویم بال باندې یو په دریم بال باندې چې کوم دینو بیا مې اوران ور کړو بقایا په درو بال باندې درې وکټې واغستې ډېر خولې وکټې واغستې یو یې کېچ اغستې او دو بالا دو وکټې وښتې 2700 27 رن مقصود په بالینګ کوي 17 بال لا پاتې دي مقصود لړمبه بالینګ کړو یو خولې بالې کړو شاټي والے دې امپایر اشاره تورنز دې مقصود شاټ په بالې کړې دې یو خولې بالې کړو بالی کڑے یو کولے بالی کڑے مقصود چھ کم دینو ہن بے بالی کڑے ڈاٹ راستے دویم بال بانی ڈبل دے وشتے دریم بالی کڑے ہا گئے پم ڈاٹ راستے سلور
من سره مقصود خپل ور دریم بال بک سلورم بال بک شاټه والے دے امیر سے یو خله شاټه والے بغ زمان په بون رے باندې ولاړو خله پیډینګ کوي شاټه والے یو خله چاکا 1 2 3 4 5 لاس بال دے لاس بال دے مقصود چې کم دینو نو رنز ورکړی دی نو رنز ورکړی دی په پنج بال باندې یو خله بال کړیو ټاټ بال آ وا وا نانا دنيشت ها ټایم سورنج برابر شو بار بال 19 انا ماوی تینه ورګه بیا تینه مونږه نو دې کراله نو نو نه نه ګرا 300 او چی 3600 اوا داش مارې شي وی دانه نمش مارې 3600 شاټه والے دې په پاهد باندې دینا مخ کے بالے کو لگا ایم ایس کو منگ سر آپ ہدرے بال کڑی دی او سترن زیور کڑی دی سلورم بال بکئی دخ پلو ورو یو خکل بال کڑی ہو پہاد 3500 پانچ چھ کم دن پنجم بال بانی کلے وکٹ واغ سا 3500 چھ 41 42 42 ہاں واہ 42 نو 8 دو 10 نا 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 شاٹے والے ہو کلے شاٹے والے ہو آپ ہاتھ سے کم دینو رن آؤٹ کو ہاں جی اکتالیس بیالیس تریالیس شہزاد بارا لاسٹ اوور کئی سات او نو رنس پاتی دی کھلے امپائر آؤٹ ور کڑے دے پانچ بال دی او نو رنس پاتی دی شہزاد بچ کم دین بالنگ کئی پانچ بال نو رنس دی لاسٹ مین دیکھا گورے آیا بل لاسٹ یار بل لاسٹ نا ول سوری وہ باؤٹ کئی کنا اته خو نه اوټ کوي با او کنه یاره موږ ته ټول کانس مارو سړیا شاټي والے رې په بونډرای باندې کلاړي ولاړ دي خله بال را واړه دو بالې کړې دي په نمبي بال باندې خله ران اوټ کړې دي شاټي والے دي یو خله چاکا سنگل وکا جواب سنگل باندې وینډ انچاس پچاس دورن دی تین بال دو رنز دی شہزاد بچ کم دین دخپل ور سلورم بال کی دو رن تین بال دو تین بال دو رنز پاتی دی
6 out. 5 yard. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 6 out. 5 yard. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 56 57 58 59 60 61 62 63 64
تو یار حسین ڈاگای کھلاڑیان چی کم دینے ڈر کلے میچ رواڑا کو دو بال دو رنس پاتی ہو اور میچ ڈرا کو بخ زمان دو بال کڑی دی پڑم بے والے میں سکڑو پا دویم بال باندے وکٹ آغستی وا کلی وکٹ آغستی وا امیر سے با پا سٹرائک پاندے اولار لے بخ زمان بہت بالیں کئی شاٹ پہ والے دے اور کلی چکا دا بون رائنہ پوری پا درم بال باندے پا درم ورسا بال لے والا بڑکیا بال لے والا شاٹی والے دے مقصود یو کلی کیچو آغستو پا بون رائنہ باندے بخ زمان سالور بالا کڑی دے اور دو وکٹی واغستی اور چھ رنز اوور کڑی دی چار بالی کڑی دی اور چھ رنز دی بخ زمان بیا ڈر کلے بالنگ کو دو با دو وکٹی واغستی پا اوور کے دین مخ کے بخ زمان بعد خپل اوور پنځم بال کئی شاٹے والے دے کلے شاٹے والے ہو یو رنز موکا ہوا تھا یو رنز ہوا اگستو ترو کڑے واد دویم رنز چانس ہوتا ملاو شو پانچ بال چوے دے اٹھ رنز تھی پترو کی رنز ہوا اگستو لاس بال لے لاس بال بکی شاٹے والے دے یو کلے چکا دا بون رہنا پورے پش پگم بال باندے چی کم دینو پندرہ ٹارگیٹ تے منگ سرا چھ بال پندرہ رن دی ہاں مقصودہ تو جی شو کی اوٹ کو منگ سرا بخ زمان چھ بال کڑیو پندرہ چودہ رن اور کڑیو دو وکٹ اگستے وے بخ زمان او ابیت چی کم دینو رو اتل بیٹنگ تھا بخ زمان پہ نان اسٹرائک تھے ابھی چکم دے پہ اسٹرائک الاڑ لے یو کلے میچ چکم دینے دئی راواڑا کو میچ آخر کے دو بال دو رنس پاتے ہو میچ چکم دینے ڈرا کو بخ زمان اوور کڑے ہو او اوور سٹارٹ شو ابھی مخامخ تھے ڈومبے بالے ہوا تھا کڑے ہو ایک رنس تھے ہم پیر اشارہ یو رنس تھے ایک بال ایک رنس پانچ بال چودہ رنس پاتی تھی
شاٹی والے ابھی کلے شاٹی والے ہو دو رن یو رن دے دو رن دے بکوا اصل ہو دو بال تین رن دے منگسرا پچار بال باندھے تیرہ رنس پاتی دی ابھی پسترے گلال دے گورو با چدے سے کئی پدرے بال باندھے شاٹی والے دے دبون رہے نا پورے یہ وہ کلے دو چکا منگسرا نو رن شو پتین بال باندھے تین بال نو رن دے منگسرا چھ رنس پاتی دی پتین بالو باندھے بال بکئی ابھی بس ہم نہ کہی شاٹ شاٹی والے دے یو کلے شاٹی والے ہو خو پلڈر راواڑا ہو پالر پخپل بانے بال لاواڑا ہو دو بال چھ رنس پاتی دی ہم پیر والی اشارہ ورکلا چھ بال سارا گزارا کوا گینے نو بھائی شاٹی والے یو کلے چکا دا بون رہنا پورے دا بیٹا بیٹنا یو بال ودا پاتی شو او پندرہ سکور شو ابھی دے آسانے سر ڈر کلے میں جو گٹو ایر کلے میں جو شو دو سوابے او دو یار حسین ڈاگے ابھی چی کم دینو یو کلے دو چکے ہوا لے پانچ بال باندے پندرہ رنز اپ کلو یو بال پاتی شو دو یار حسین ڈاگے دو آنم دو میں چو کلو دو آنے بائلو